کله چې موږ دا بریا ذکر کوو نو له دې بریا سره باید هغه قرباني هم ټول مخ ته ودرو چې د دې بریا د پاره په دې لار کې ورکل سوی دي هغه ستړیاوي چې مجاهدینو ګاللې دي او هغه ستړیاوي همکاري چې د ملت کړې دي چې مجاهد ته به په شپه ورکولو سره ټول کور بمبارېدو دا باید ټول همیشه د موږ دپاره یاد وي موږ تاسې د اسلامي نظام دپاره 2 میلیونه ککرۍ ورکړې دي په تیرو څلور څلویښت کالو کې شاوخوا 2 میلیونه شهیدان او یو په بل کې 10 میلیونه مهاجرین په لکونو معیوبین کونډې یتیمان او هغه مندی او پلرونه چې زړونه یې سره سو دا ټول د دې نظام دپاره قربانۍ ورکړل سوي دي اوس که څوک دې نظام ته په سپکه ګوري یا بې ارزښته بولي او یا د خپل اقتدار یا د خپل شخصي غرض یا نفسي خواهشاتو دپاره یې تخریب کوي دا به ډېر لوی مجرم وي هغه قربانۍ چې دې مجاهدینو په یخونو په ګرمیو په ستړیاو په بندیخانو کې ورکړې تاسې باور وکئ یو وخت مې له راډیو نه یو خبر اورېدو چې د وخت جمهور رئیس امر کړی و چې د هیواد په زندانونو کې د نویو بلاکونه جوړ سي ځکه نور ځای نه و چې انسانان کې ځای کې له خلکو نه په بندیخانو کې نوکان ووتل په بندیخانو کې ټانګونه پې وچلېدل تاسې به په یاد وي نو چې وارم دا نظام په دومره قربانۍ راوستی بیا باید ساتنې ته هم دغومره قربانۍ ته چمتو سو